I'm there again. I just taken rent a car, Toyota. You can see Corolla. It's 2019, and I'm in Riyadh at this point of time. And from here, I will go now to to Medina. So in the way, there are few relatives where I'll be meeting them, and then from there I'll go to Medina. From Medina, by hopefully tomorrow, I'll be going to Jeddah, Makkah, to perform my Umrah. So it is all around, let's say, I think 1,200 to 1,500 kilometers from one side. And then from there, from Jeddah airport, I'll go by flight to Dubai back. So it will be a wonderful journey, and be with me on this journey. So I completed my presentation and everything. I attended a seminar, the Expo Saudi Riyadh, and now we'll be starting. Just ready, but waiting for a few guys. They'll be going with me to Medina. It's a huge journey, actually. Distance is too much, but then when we all are there talking to each other, we'll be covering this distance. So let us see. Okay, now just we had our food here in Karachi Pakistani restaurant, and we will be now going towards Medina, right? Medina. Me, Javed, and Shershah. So, so now we'll be going towards Medina. It is now 3:30, 2:30, right? Almost 2:30, and let us see. Okay, now we are towards Medina. This is now Riyadh, and also the Qatarawan you from Medina. Now so Medina Tarawan you, but yes, you our traffic is yet. I'm going to go to the house. Medina. I'm going to go to the house.
बार बार अक्सर मेरी फेसबुक पर निकल ना कल शेयर कई हम लाइक कई ना मेरा शचे बाकी मैं लव यू आओ दगा एक और मंगे डायरेक्ट वीडियो हां उस पर इंशाल्लाह मदीना तो सुबह बाद आगे ना बाद सुबह मक्के ता चलो शुरू शुरू रस बाकी लगी रस न तो अरे रस लगी बस वक्त के सऊदी के रोड फ्री होते 140 160 के बदले वो सीधा स्कैन कर दे छे कैमरे लगू ले 120 बाद फुल सेटअप लेट्स सी नाउ लार लार के अलग अलग रिकॉर्डिंग को हां व्यूअर जम इस तरह से सिंगल तो सुबह सुबह व्यूअर जम इस तरह से क्या भाई شغله شغله تخور اول سيد شغله نمونه برا لا ناس دي لورسي دا سعوديان دي راكرا اور دا سعودي والا كسان دي لدا نمونه ورسي ما سوق بين پويگا اور دا واڑو واڑ کلی رازی لك 4 سدی بازار کے چکر سے ہمرے بالکل اگ شان دی سدی بازار کے دنیا رکھی چن وا اسنا چن چن من چن پگنیشتا اور نور بالکل ما گا شے دی اور او والله اس 144 کلومیٹر شو چے دا 1200 کلومیٹر لارچی کو سم تو دیان پر انا جوڑ شی بھی یا ملا بم دل کی چمرا تواب پگیو کو بنو کو مریا کی تواب پشتا مریا کی تواب پشتا مریا کی نا تا کی نا ما کا تو گاد کی تواب نا مریا کی وجہ رات تا کو شیری مدا اس مطلب شنی دی او مکمل شنی دی امرے نکلی ہم دی شنی ہم دی اشرا دے کے شیشے تو مزیدار السلام عليكم فيورز یو طرف کا بلتا کولی کا بس
چا ملګرو کجوري مجوري پکاري نو وای خاص ک گاڑی کې ټپوم دا په ټول سره ولم خو دغه د پاکستان ته نه دوه په ته دوه په ته راولم کو سیا پکاري نو راشه بیا لګ لګ مو کړای او سعودي والا لکه زم ملګری کو سو کېډي نو راشه چې ته ټوټه خو یار ملاقات ما ریاض کې تدری شتري شپې وکړې اوس په مکه م مدینه کې اوس په کوم مکه کې وکړم بیا به دا ټیم په ورځ واپس ځم کسو کی را پتا او کیا سیدا دا اوس یې لکه وای ریکارډ کړی دی دا دا ورته وره استمه دا او اختر منځل من کوم ځای راوځم مستشفى شقرا العام هسپتال دی دا کله دی باندې کې راستو شان دی ورته دې تا وشو نه نه دا غپات شو تا وشو تا وشو واپس ته زه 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 تا وشو شاته بنګه لاغه مرګه چې او ډیلیټ کړه ویډیو نو مور خپل دې غم ډیلیټ دا اوس مونږه راغلو دلته مزره ورته وای دې زه سره وای شکرا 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 ورته وای شکرا ته رالو دا وګوره ګیر چا پیر ټولې شړې دي اورې एकदम شړې دي هغه چې نور دې بس الموس پر وته والا دي دا ټولې شړې دي شیر سره زبردست ایسوزو گاڑی اوره او دا پزل شیر دا وګورا خو دې ملاو شو دې پر شړو کې پر دې سعودي دا سعودي دا جنډا پر پدې سر لګولې دا ماشا الله زبردست او بالکل مطلب ایریا تا وګورا نو می انسان چې دې نو می مسلمان تک مسلمان نه انسان انسان نه شان تو انسان تک نه مسلمانان کو پکې اوره او دا من گاڑی ځان ته پرې باندې راغشت دي خبره زبردست دا وګوره دا سعودي نمبر پلیټ او نوې کرولم پرنټ راغشتا او دینه بعد منګه زو دې ته صبر صبر دا دا کاږي صبر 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 نه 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 اوره اوره ځا چل دی باندې وو کې چې دا کاږي او دلته موږ ته فرش سعودي والا غټه کجوره چې دی هغه درا کړې دا وګوره دا وګوره دا کا دا وینا دا دام ته ډکو نو کو سو خري توبه دا بل او څور سره دا نو یې دې کېلم یو دا نو نو دوسرا ونه ساده پاتین کار ته وتا سماو دا وګوره دا ډک تازه تازه د مزرې د اون شکولې دي اوره او دا منګه لګیا دي پیړي دا په سر وړو دوبه تا نو کو سو کې خري رشتہ سر ملاؤ شو جاوید روڈ سر جاوید روڈ سر ملاؤ شو کجوریم تیرا واغشتے ڈک ڈبے او دا بدن سره دوبه ته وړو سبدي ځان سره وړي روزه زه وا نه پدړې کجوري وا وا دا روزه به بالکل لګي کجوري روزه به بالکل تیري اوره او دا چې ګر چې پرو ګوري دا ټوله شړه دا مطلب بالکل شګه سب کې دښت دا مطلب سب کې نشتا دا سه دا کار شه یاد کار انسان اوره او دا اوس روان یو دغه تا واپس مدینه ته اوس مدینه ته بزو ال تا ډیر کسان دي چې پر سر ملاوي او غیر بعد په ان شاء الله جمعې مونږ مدینه کې کوو او غیر بعد په ان شاء الله وزو مکه ته د حج ته په عمره ته حج ته پر حج خو راځي نه د عمره ته پر ان شاء الله مونږ مدینه ته مکه ته هاي دا اوس مونږ روان یو دغه تا مدینه طرف نه ته شکرې نه مدینه ته شکرې نه مدینه ته ورچ دین الموس پریوزی وی وی ډیر مزیدار دی اورې لکه دا اورې اوس ایکسلنس دی اوس اوس دا دا وګوره دا دا ور الموس تقریبا پریوزی دا دا روټ دی په روټ باندې لټنه بالکل نشته بس تیارې کیږي او موږ په شپې 200 بجو ته ان شاء الله ان شاء الله سړی ته رسو دا غته شکرې ته باندې دی ته مطلب الموسٹ مقام شو اور دور سے بچوں تو مدینے کا رسو تقریباً اس پہ شڑ روڈ میں گرا
150 हो और क्या नरा रहा सी यार दादा बाहर रहा मैं भाई चला फ्रेश हवा रहा सी पूरे कोटा वगैरह से के ने खतरनाक सेट सोर्स अरे कितनी खर्च बगाड़ खाने से क्या कर रहा है बस जी पूरा सुनो ना almost dollars but aram ba cosa che era per si non te che del cuore lo sto cuore che lo so vale Rodrigo ya da che sal sal e sal sal con per dare sulle giusto da va con Rodrigo Rodrigo that was Madinata Raura Sidu this is called this area is Medina you can see this all around and you can see the mosque that minar bilal da bilal masjid de ha bilal masjid ha masjid bilal da minar chini da masjid bilal de aw hadal tam da gaade udro aw us pa da ko che shayad da parking de shata gat aw 1 rupaye ghanta aw 1 dirham ghanta gaade badal ta udro aw din abad ba bya زو هغه بلډینګان کې چې دی دغه کې پاتې کیږو سار به مسجد نبوي ته ځو مانځه د پاره او جمعې مونځ بدل تکو او دې نه بعد به بیا زو دغه ته مکې ته ما جمعې مانځه نه بعد او اوس ټیم دې یوه نیمه بجا نه یوه نیمه دولس نیمه بجې دي چې موږ د ریاض نه دغه ته راورسېدو مدینې ته So, let's see.